یا دا ډېر عجیبه خبرې در سره شیر کوم، خو ټول نه مخکې ملګرو په ویډیو په خپله مو ګورئ، مخکې ضرور شیر کوئ. ټول نه لومبی خبر خو دا دی چې په میرالي کې کومه درنه ناسته وه څلورو شهیدانو سره، څلورو ګلالي ماشومانو سره، سبا به د هغوی لاشونه راغسته کېږي د بنو په طرف، پېښور ته دغه شان د اسلام آباد په طرف به لانګ مارچ وي. د ټول نه مخکې دا چې کله پېښور ته رارسي نو اسلام آباد خو په خړه څوله دنیا شه شیلینګونه، دنیا شه انزګیس، دنیا شه ګرفتارینې به وشي. څه چې دغه مظلومو ماشومانو ته امن، دغه ماشومانو خلکو ته امن غوښتل او دغه ماشومانو ته انصاف غوښتل، دغه ټولو باندې به یو ذات له تشدد به سبا کېږي، تاسو به وینئ. ځکه چې په دې ریاست کې هېڅ قسمه انصاف نشته. که چېرته پکې انصاف وي نو په دغه ځای به ورسره مذاکرات کړي او چې هغوی څه ویلې نو هغه به ورسره منلې. دویمه خبره دا ده چې کوم په کاټلن کې دیو چې ورته دهشتګرد ویل چې یاره دهشتګرد ولګېده، دې ته ټرد ګلې او دیو ټولو دا قصې کول چې یاره دهشتګرد په کاټلن کې ولګېد مردان کې. نو نن د هغې دپاره 50 لکه روپۍ د یو کس دپاره اعلان وکړی شو. نو موږ دا سوچ کوو چې یاره زموږ په علاقه وطن په پښتو وطن کې چې کله یو سړی مړی وکړي نو د هغې په اړ کې هغوی ته بیا روغه کې پیسې یا دغه شان څه ورکړی کېږي. نو موږ دا ریان دا چې د دهشتګرد سره دوی روغه کېږي، په دغه اړ کې دوی ته پیسې ورکړی کېږي. پیسې د کم ځای نه ورکړی کېږي، دوی ته خو دهشتګرد ویل، اوس دا پیسې ورکړی کېږي څنګه؟ د موازنه چې کومه ده دا له دهشتګرد ورکړه 50 لکه روپۍ، که تا ورله ورکړه چم او که نه دا ریاست ورکړي نو ریاست دا کار به د کم ځای نه وکړو، څنګه وکړو، ولې وکړو؟ دې ته خو ولې کې دوی دهشتګرد ویل. ډېر عجیبه خبرونه دی، په دې باندې زه پوه یم. او له ټولو پښتنو دا سوال دی چې یاره دا څنګه 50 لکه روپۍ دوی ته ورکوي؟ دا ته سرکار ورکوي او که د دهشتګردو نه له راغسي روغه وله ورسره کوي؟ دا راسه تاسو کمنټس کې شریکوئ. او دویمه خبرداره چې سبا چې کوم امن په درنه ده د ماشومانو لانګ مارچ دی، نو چې کوم د علاقې خلک وي په لاره باندې وي تاسو ورته شرکت وکړئ. چا په لار راځي چې اوبه د دغه غم وکړئ، د اوبو غم وکړئ، او چې څوک وله هېڅ قسمه څه نشي کولی زما په شانتې لرې تې وي نو د سوشل میډیا د لارې وله واچ کړئ. ډېره مننه.